Assalamu alaikum. نن چې کوم دی موږ سره ټاپک دی breathing. اوس ولې چې breathing څه ته وایي؟ The breathing definition دی process in which oxygen is inhaled and exhaled carbon dioxide. Simply کوم وایو breathing هغه process دی چې په هغه کې موږ اکسیجن دننه کوو انهیل کوو او کاربن ډای اکساید چې کوم دی هغه بهر راوباسو exhale کوو. Simply دی process ته موږ وایو breathing. اوس زموږ سره دی phases. زموږ سره د breathing څو phases دي؟ نو consist of two phases. زموږ سره د breathing two phases دي. لومبني دی inspiration او بل دی expirations. یو دی inspiration، دیم نمبر دی expiration. اوس په اوس وایو چې inspiration څه ته وایي او expiration څه ته وایي. بل زموږ سره دی controlling center. اوس زموږ سره دا breathing دا څه ته وایي چې کنټرول کیږي؟ کنټرولینګ زموږ سره کنټرولینګ سنټر چې کوم دی د بریثینګ هغه کوم ځای دی؟ نو بای میډولا اوبلانګیټا اف برین. زموږ سره د برین درې پارټس دي او میډولا اوبلانګیټا چې کوم دی هغه زموږ سره د هاینډ برین چې کوم دی هغه څه دی؟ یو پارټ دی، یو حصہ ده. نو د دې د وایي چې کوم دی زموږ سره د بریثینګ پروسس چې کوم دی هغه څه کیږي؟ کنټرول کیږي. اوس بل زموږ سره ټاپک دی میکانیزم اف بریثینګ. زموږ سره د بریثینګ میکانیزم څنګه کیږي اوس په هغه وایو. په هغه کې وړاندې زموږ سره دی انسپایریشنز. اوس وایو چې انسپایریشن څه ته وایي؟ انټیک اف اکسیجن. انټیک اف اکسیجن مطلب چې کله ته اکسیجن دننه کې د بهر انوایرمنټ نه یا انهیلیشن اف اکسیجن هم ته ویل شي، دې پروسس ته موږ وایو انسپایریشن ته موږ وایو. یا د موږ چې کوم دی انهیلیشن هم ورته موږ وایو. اوس it is an active process. دا زموږ سره څه شي دی؟ active process دی. مطلب دې کې چې کوم دی انرژي ریکوایرډ وي. یو active process وي، یو زموږ سره passive process وي. نو په active process کې زموږ سره انرژي ریکوایرډ وي، د انرژي په تر باندې هغه کار کیږي. او په passive ورک کې چې کوم دی هغه زموږ سره یا passive process چې کوم دی هغه زموږ سره پای کې انرژي ریکوایرډ نه وي. Inspirations occur when diaphragm and intercostal muscle contract. اوس په زموږ سره انسپایریشن کله کیږي چې کله زموږ سره ډایافرام مسل چې کوم دی زموږ او انټرکوسټل مسل چې کله دا زموږ سره کنټریکټ شي. دا به څه شي؟ کنټریکشنز اف ډایافرام انکریز د سایز اف thoracic cavity. چې کله زموږ سره دا ډایافرام مسل کنټریکټ شي د هغې د وجې زموږ سره چې کوم thoracic cavity وي د هغې والیوم زموږ سره څه شي؟ انکریز شي. While contraction of intercostal muscle elevate ribs and sternum and lungs expand. او زموږ سره چې کوم intercostal muscle دی د دې د contraction د وجې زموږ سره چې کوم دا ribs دی دا elevate شي او sternum چې کوم دی ribs and sternum څه شي؟ elevate شي او lungs expand او lungs زموږ سره څه شي؟ expand شي، اوپر شي. ها اوس چې کله زموږ سره lungs expand شي نو بیا څه چلو شي؟ It will increase the volume of lungs and decrease air pressure and the air move to the lungs. چې کله lungs زموږ سره expand شي نو د هغې چې کوم زموږ سره والیوم دی د lungs هغه زموږ سره increase شي. چې increase شي د هغې د وجې زموږ سره د lungs چې کوم air pressure دی هغه decrease شي. او موږ ته پته ده زموږ سره چې کوم air دی هغه د high pressure نه low pressure چې کوم دی هغه څه کوي؟ موومنټ کوي. نو زموږ سره چې کوم دننه پریشر دی په لنګس کې هغه څه شي؟ ډیکریز شي. او بهر چې زموږ سره کوم انوایرمنټ کې زموږ سره چې کوم پریشر وي هغه مطلب انکریز وي. نو زموږ سره چې کوم ایرز دی هغه زموږ سره د بهر انوایرمنټ نه موومنټ وکړي چېرته؟ لنګس ته. نو په دې وجې زموږ سره څه وشي؟ انسپایریشن وشي. زموږ سره چې کوم اکسیجن دی هغه د بهر انوایرمنټ نه راشي دننه. اوس زموږ سره بل دی ډیورینګ انسپایریشن والیوم اف چیسټ کیویټي انکریز. مونږ وایو که نه زموږ سره چې کوم په انسپایریشن کې چیسټ کیویټي والیوم دی هغه څه کېږي؟ انکریز کېږي. د څه نه وجې؟ لاندې پوینټ دی کنټریکشن اف ډایافرام مسل. زموږ سره ډایافرام مسل څه وشي؟ کنټریکشن د هغې وشي، د هغې د وجې زموږ سره چیسټ کیویټي والیوم انکریز شي. او بل زموږ سره کنټریکشن اف انټرکوسټل مسل. د دې دوه مسلو د کنټریکشن د وجې زموږ سره چې کوم چیسټ کیویټي والیوم دی هغه څه شي؟ انکریز شي. بل زموږ سره دی ایکسپایریشنز. انسپایریشن هم کوي.
بل زموږ سره دی expiration. expiration څه ته وایي؟ giving out of carbon dioxide. په هغې کې زموږ سره څو intake of oxygen و، په دې کې زموږ سره giving out of carbon dioxide دی. مطلب چې کله موږ کاربن ډای اکساید څوکو بهر وباسو د جسم نه، نو هغه پروسس زموږ څه وایو؟ expiration ورته موږ وایو. دې ته موږ exhalation هم ورته موږ وایو شو. it is passive process. زموږ سره هغه چې کوم هغه active process و inspiration، په هغې کې زموږ سره انرژي ریکوایر وي، او دا زموږ سره passive process دی، په دې کې زموږ سره انرژي ریکوایر نه وي، مطلب انرژي ضرورت پرې کې نشته. expirations occur when diaphragm and intercostal muscle relax. زموږ سره inspiration کله کېږي چې کله زموږ سره diaphragm او intercostal muscle contract شي. اوس په زموږ سره expiration هله کېږي چې کله زموږ سره diaphragm او intercostal muscle څه شي؟ ریلیکس شي، خپل پوزیشن لا واپس راشي. volume of lungs decrease and the air pressure increase, so the air come out of the body. زموږ سره په انسپایریشن کې چې زموږ سره کوم د لنګز والیوم هغه څه کېدو؟ انکریز کېدو. په دې کې زموږ سره د لنګز والیوم څه کېږي؟ ډیکریز کېږي and the pressure increase inside the lungs. په هغې کې زموږ سره پریشر ډیکریز کېدو. په دې کې الټه پروسس دی. ایکسپایریشن د انسپایریشن الټه پروسس دی. په دې کې ایر پریشر چې کوم دی هغه څه کېږي؟ انکریز کېږي انسایډ د لنګ. نو چې کله پریشر دننه سیوا شو بهر کم شو، ایر خو به زموږ سره د های پریشر نه لو پریشر ته چې کوم دی موومنټ کوي، نو دننه پریشر های دی او بهر لو دی. نو زموږ سره د دې د وایي چې کوم دی کاربن ډای اکساید څه شي؟ بهر راوځي انسایډ د باډي نه. ایر کم آوټ اف د باډي. نو په دې پروسس چې کوم دی هغه زموږ سره څه وشي؟ ایکسپایریشن وشي. نو زموږ سره څه وشي؟ والیوم اف چیسټ کیویټي ډیکریز. په دې کې زموږ سره چې کوم دی د چیسټ کیویټي والیوم چې شي هغه ډیکریز شي. په انسپایریشن کې زموږ سره چې کوم والیوم هغه انکریز کېدو، په دې کې څه کېږي؟ ډیکریز کېږي. د څه د وجې؟ ریلیکسیشن اف ډایفرام مسل. زموږ سره چې کوم ډایفرام مسل دی هغه ریلیکس شي، واپس په نارمل پوزیشن ته راشي. په هغې کې زموږ سره څه کېدو؟ کنټریکټ کېدو ډایفرام مسل، په دې کې څه کېږي؟ ریلیکس کېږي. بل ریلیکسیشن اف انټرکوسټل مسل، چې کوم زموږ انټرکوسټل مسل دی هغه څه شي؟ ریلیکس شي، هغه هم نارمل پوزیشن ته راشي. د دې دوه مسل چې کله زموږ سره کنټریکشن او زموږ سره والیوم اف چیسټ کیویټي به انکریز کېږي، او چې کله ریلیکس شي نو والیوم به څه کېږي؟ ډیکریز کېږي. بل زموږ سره د یو پوینټ دی ریسپیریټري ریدم چینج وذ پین ایموشن. ایموشن زموږ سره انټرفیر او ایکسرسایز. زموږ سره چې کوم ریسپیریټري ریدم دی، زموږ چې کوم د ساه اخیستلو او پرېښودو چې کوم زموږ سره هغه ریټ دی هغه زموږ سره چینج کېږي. د څه سره؟ وذ پین، درد سره. ایموشن زموږ سره چې کله غوسه وي، فیر، چې کله یو انسان چې کوم انګر ټایم کې وي لکه غوسه وي، نو په هغه ټایم کې د هغه چې کوم ریسپیریټري ریدم دی هغه څه وي؟ چینج وي. بل زموږ سره ایکسرسایز، چې کله انسان ډېره منډه وي ایکسرسایز وکړي، د هغې د وجې زموږ سره څه کېږي؟ ریسپیریټري ریدم څه کېږي؟ هغه چینجز په هغې کې راځي. نو په دې لیکچر کې موږ چې کوم دی هغه بریدینګ چې کوم دی هغه موږ په ډیټیل سره ډسکس کړو، او د هغې چې کوم میکانیزم او انسپایریشن او ایکسپایریشن هغه موږ چې کوم دی موږ په ډیټیل سره ډسکس کړو.